the Punjab, the Pakistan Khabarakau, to watch Punjab Palas, you signed the Hal of the Wai Zakabra. That's why you have an old city, Tala, the Punjab, the India, Sarataluka, Karachi, Nubiawi, the Muhammad Pakun by Bade Teratman. Oh, yeah, you're the Mulayo, Mirkanchi, come there. سعودی کی پٹوڑ عمر مزدوری کئی اور کمیز پوش لئی ویڈیو وجوڑا کی چی مودی تو پاکستان تا خو گورا زدل تا یم ایدو شرم مقامی آغا مقامی چی پا ہند سر تعلقات خراب شو اسی سٹرائک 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 داغی پا سباب آنگی हिंदुस्तान की दावी लिखी दें कि पाकिस्तान ने सल ट्रका ने तिजारत सामान इंडिया तलाड़ो स्ट्राइक्स चिगुर पुख्तानों तेवी भी इंडिया से रतालुका खराब के तासो पबाड़े रुबिया लीगु जिक्र चिगुंगा खुदागी अगर अंग्रेज़े की और तगिनी पिक्स भाई अगर योके समल मंगल की पागी अगर तजुरुए के साइंस दाना पा� خوچی کلا دا قربانے دا جہاد خبر راشی دا انڈیا سر دڑکی نا بیا خودی دونا بادر نری گنا بیا خوار تا پختون و تا کمیز چلائی نا بیا آغا آغا وار تا مخی کی خوچی کلا پلاور کے پتاخر ہم خلاس شی نا بادر اکمی بندیں گی دا چمن او دا ترخم دا چمن او پا ترخم بانے دا پنجاب کاروبار نری دا پختون رزق پیتے لیو دا پختون رزق بربادی گی زکا بیا ترخم او چمن بندی گی خوچی پا کم او رز بانی پختنور اولو تاسو دے خبری تا سو چکا چی مونگ سرا پا دے ریاست کی دا کم کسامی لو بکی گی نو خدایشتا چی دا خو انقلابی تحریک تی ہر پختون با پخپل کور کی دننا انقلابی شی دے خبری جمن باو کی چی دے ریاست پر لو بو کی با نور نرازو دا چی کمی لوبی پا مونگو کی دا شتا قربانی دا زور زبردستی دا شهادتونا ما شمان را لپس کنونو کی اوه چی دی سنگا چی فضل خان زکر اوکو بیا انٹرنیشنل میڈیا تاوی وی دا کولیٹرل ڈیمیجو وی دا سی چکی گی پا دا سی کارو کشی دا سی پس بانی اوخلی وی دا شهید دی دا زور زبردستی شهادتونا خوز مونگ ندی پکار مو خوخپل بچی سکولونو تولیگو مو خوخپل زوانان مزدورو لولیگو او آغا دی پا دا شکلونو که پا یو شکل کی او پا بل شکل کی او جنی او بیاوی دا شهید دی او تا سبانی اغلی پا شهادت بانی دی ریاست همیشه دا پختون دا اسلام پا نومبان اکسپلائیٹیشن کردی همیشه ورطویلی ری جتر طور نخ مسلمانی خوکوزدو نخ مسلمانیم زدون خو مسلمانیم پا دی ریاست کی نبیا ما سر دا غیر مسلم و حرکتون ولی کئی کلا چی زمونگ دل تا پنزوز خلق پرشی نزوک سم نیادی پا لاور کی شل کسان ملو پا مادل تاؤن کی سو نمیاش دی پا بریکنگ نیوز کی چلی دل دل تا پری صدر کی خلق پرشی پا مردان کی خلق پرشی پا سواد کی خلق پرشی پا ممندو کی پا خیبر کی خلق پرشی اگا پا ٹیم سوک نہ چلی زکر چی تاسو خواتا بیا آغا شانتی انسانان هم نخکاری خوچی کلی دا انڈیا سر جگڑا شی نوی ہمارے غیور پتھان او دل تاورتے او دو کسان سی نوٹا پئی نا آغا وقت کی طول گل خانانا خودشتا چی یو قسم دانوی دا اس اس مونگا لک شانتی دا دی جوگا شی ورتوائی چی یرا نا مونگا ستا پا دی خبرو کی نور نیا رازو او زدی را خوشحال شم چی کلی زمونگا زوانان دل تا دا نیرٹیوز خبر کئی دا بیانیو خبر کئی پدی خبر پوہ دی نور پوہ پکار دا مونگتا دی ری مکی زمونگا دوم را غٹ تعداد کی زوانان دی چی دا ٹول پدی خبر پوہ شو چی دا ریاست مونگ سر پا کم شکل کی پا سس شکلوں کی مونگ سر دالو بھی کئی نختیش دا چی دا انقلاب چی سونا قربانے دی نمونگ دا پزور واغشتی نوری قربانے با نور کو دا انقلاب با مخبوران دی سی او ٹولو نا مہم خبر دل تیاد ساتی خلق وئی دا دا پختون شغورن غرزنگ چی دی دا صرف دا پختنو دا پارا بئی او دا پختنو دا پارا بدلون راولی زویم چی دا پورا پاکستان کی نور کامون چی دی دا آگی پا جندورو کی ہم او دا دی نڑے دا دی خطی پا خصوصی توگا دا دی پا سیاست کی دا بدلون راولی
ډیر مهم بدلون چې بیا به زموږ را روان نسلونه به داسې د غلامۍ ژوند نه کوي څومره غلامۍ ژوندونه چې مونږ تېر کړل څومره چې زموږ نه مخکې زموږ پلارانو میندو او نور نسلونو تېر کړل او خبرې ډېرې زیاتې نه کوم خو یو خبره ډېره مهمه ګڼم او هغه دا محسوس زما خیال دی چې پښتانه په دې خبره خبر دي او دا مونږ ته زموږ په هره جلسه کې پنجابیانو په لاهور کې ویلي دي ماجورو راته په کراچۍ کې ویلي دي چې مونږ چرې هم په جلسو کې داسې مکس په سړو کې مینځ کې نیو ناست او چرې هم داسې نه دي محسوسه کړې محفوظه سونه چې ستاسو په جلسو کې محفوظه محسوس کړل زنانه هم ځان سره شامل دي او د دې بدلون په لور باندې روان شي او د هیڅ نه ډیره مننه.